بغیر لتاب می د بنگو په لوګي کولا تاسو خبره چې ما څنګه زندگی کولا بچا کی مین نه و چا سره د وخت کمې او مولې ونو په داسې حال کې دلداري کولا بچا کی مین نه و چا سره د وخت کمې او مولې ونو په داسې حال کې دلداري کولا په داسې حال کې چې راځند د قابلې خلکو ما په دجول په لار د چا سره یاري کولا په داسې حال کې چې راځند د قابلې خلکو ما په دجول په لار د چا سره یاري کولا د خپلې برخې جنت ما په دنیا زګه غوښتو ما به تر څو ستا د بندیانو بندګي کولا د خپلې برخې جنت ما په دنیا زګه غوښتو ما به تر څو ستا د بندیانو بندګي کولا زما د برخې د احساس او قلم دغه وسو ما به په شعر کې د خپل قام ترجماني کولا چا به د مینې مقدس جذبه ژوندۍ ساتله چا به د مینې په نوم تشه جواري کوله زما د لوبې خاموشۍ نه به څوک څه خبر و ملنګ کې ما به د وختونو غلامي کوله چې د ادب نه به جامې خسریام وتلې عبید ملنګ په داسې وخت کې شاعري کوله